تاسو لیز غچ ممکن دی؟ طالبان او افغان ولز باید پاکستان سره څه وکړي؟ د اسماعیل یون اته تاریخي خبري هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. استاد اسماعیل یون لیکلی ټول پر دې پوهیږو چې د پاکستان پوځي اداره د افغانستان دښمنه ده. په همدې خاطر یې اویا کاله د دین، مذهب، جهاد او نورو شعارونو تر چتر لاندې دلته د جګړې اورونه بل کړل او زموږ هیوادوال یې مهاجرت ته اړ کړل. د پاکستان د پوځي ادارو تر څنګ پخپله د افغان سیاستوالو جرمونه هم تر هغو کم نه دي چې موږ یې په نورو لیکنو کې یادونه کړې ده. اوس باید د ټولو ملحدینو، مجاهدینو، منافقینو او مخلصینو پر دې خبره سر خلاص وي چې پاکستان اصلا په افغانستان کې یو باثباته قوي مرکزي نظام نه غواړي. ځواکمن نظام خو څه کړي چې دلته بیخي نظام نه غواړي، ان که د کعبه امام هم پر کابل واکمن شي، له پاکستانه به پرې د جهاد د فرضیت فتوا صادرېږي. دغه اوسنی نظام چې د اسلام په نامه راغلی او تر نورمال حالات هم سلسل نه پورته اسلامي ښکاري، د دوی پر وړاندې هم د دینی خلافت په نامه وخت ته بله جبهه جوړه کړې ده. اوس نو خبره له شفشفه وتلې راسن شفتالو ته رسېدلې ده. افغانستان له پوځي پلوه کمزوری او له سیاسي انزوا سره مخ دی. په نړیوال دریځ کې سیاسي استازولي نشته او اقتصاد یې هم ځپل شوی دی. نو په داسې یو حالت کې دوی پر افغان کډوالو له زور او فشاره کار اخلي او د ټولو انساني حقوقو خلاف یې په زور افغانستان ته راوړي. د پاکستاني چارواکو اوسنی چلند پر غزې باندې د اسرائیلو تر بمبار او فشاره که زیات نه وي کم هم نه دی. خو اوس راځو دې پوښتنې ته چې دا ترخه واقعیتونه او ظلمونه خو روان دي، آیا کومه داسې عملي لاره چاره شته چې افغانان هغه وکاروي او له پاکستانه خپل غچ واخلي؟ پوځي غچ او د زمانې چانس ته خو لا ډېر وخت دی، نو بله کومه لاره شته؟ هو، یو څو لارې شته چې په نرمۍ لکه اوبه د اور سزا دي. دلته به ورته په لنډیز سره نغوته کوو. اول، له پاکستانی تولیداتو څخه بایکاټ. راځئ چې یو عمومي کمپاین پیل کړو، هیڅ پاکستانی تولید شوی څیز نه اخلو. دا یو بریالی، سوله ایز او خپل خوښۍ فرمول دی. مهاتما ګاندي په هند کې د انګریزي کمپنیو د تولیدي اموالو پر ضد د نه اخیستلو او نه کارولو فرمول تطبیق کړ او په نتیجه کې انګلیسي کمپنۍ له اقتصادي سقوط سره مخ شوې او په دې ډول د هند خپلواکۍ ته لاره هواره شوه. د پاکستان اقتصاد د دوی لپاره په ډیر بد حالت کې دی. افغانستان د دوی د تولیداتو لپاره تر ټولو غټ بازار دی. که دا بازار یې له لاسه ورکړ، نو فکر وکړه چې پانګوال او حکومت به یو بل سره لاس او ګریوان شي. په دې برخه کې باید اوسني چارواکي په تیره بیا مولوي صاحبان، حضرات او شاګردان یې تر نورو د مخه شي. لږ تر لږه دې په پاکستان کې د جوړو شویو لونګیو او خولیو له اخیستلو ډډه وکړي. زموږ سرونه چې د هغو د لونګیو او خولیو له باره او تاثیر خلاص شي، دا هم یو پرمختګ دی. دا تولید باید ژر تر ژره همدلته په هیواد کې پیل شي. ساده تولید دی، ډیر شرم دی چې سرونه زموږ دي، خولۍ او لونګۍ یې بیا پاکستانی وي. دوهم، ساختماني مواد. هغه ساختماني مواد، اموال او نور شیان چې په افغانستان کې تولیدیږي، د دوی پر متبادلو پاکستانی تولیداتو باید چورلټ بندیز ولګول شي او یا یې ګمرکي تعرفه دومره لوړه شي چې دلته یې هیڅوک اخیستو ته زړه ښه نه کړي. دریم، دارو درمل. تر ټولو زیاتې پیسې چې په بازار کې تاویږي، هغه د دارو درملو په کاروبار کې دي. د دې پیسو یوه زیاته برخه پاکستان کې د بې کیفیته دارو درملو په رانیولو لګول کیږي. افغانستان باید په مطلق ډول پر پاکستاني درملو بندیز ولګوي. دوی د افغانستان لپاره هغه درمل تولیدوي چې تر زهرو هم خطرناک دي. د درملو لپاره متبادل مارکیټونه ډیر دي. د خصوصي شرکتونو د هڅونې له لارې هم د داخلي تولیداتو کچه او کیفیت لوړېدای شي. افغان مهاجر پانګوال. هغه افغانان چې یو څه پانګه لري، هغوی باید وهڅول شي چې خپله پانګه خپل هیواد ته راولېږدوي. دولت باید د یو څو کلونو لپاره دوی د مالیې له ورکړې معاف کړي. دوی باید د راستنو شویو کډوالو لپاره د کاروبار زمینه برابره کړي. د دې تر څنګ د افغانستان حکومت او یا هم د مهاجرو د حقوقو مدافع ټولنې باید په نړیوال حقوقي او قضایي ادارو کې د افغان مهاجرو د هغې پانګې د استرداد لپاره هلې ځلې وکړي چې د پاکستان متشدد حکومت ترې په زوره نیولې ده. پنځم، سرپناه او خارګوټي. افغانستان پراخې دښتې لري چې ځینې یې د اوبو سرچینو ته هم نږدې دي. حکومت باید ژر تر ژره دا دښتې د خارګوټو او سرپناه لپاره پراستنېدونکو افغانانو وویشي. کورني پانګوال دې وهڅوي چې په کمه ګټه د دې خارګوټو په جوړونه کې برخه واخلي.
تعلیمی بهیر یو زیات شمیر افغانان د جونو او اسری زده کړو لپاره په پاکستان او نورو هیوادونو کې ژوند تیروي. اوسنی حکومت باید ژر تر ژره د جونو پر مخ د تعلیم درازې خلاصې کړي، اسری زده کړو ته هم پاملرنه زیاته کړي. د جونو تعلیم په دې سبب شي چې نه یوازې د هغوی حق حقوق تامین شي، بلکې په نړیواله کچه به د اوسني نظام رنګ هم ورسره ښه شي او افغانستان به تر یوه حده له دې نړیوالې سیاسي انزوا څخه راووزي. کوم افغان زده کوونکو محصلینو چې هلته زده کړې کولې، هغوی باید ژر تر ژره په خپلو اړوندو متبادلو ټولګیو کې جذب شي. د اسنادو د ارزونې بهیر دې وروسته تعقیب شي. وم د اوبو مهارول، د اوبو مهارول که څه هم د پاکستان له ظلم او احتیاج د خلاصون یوه اساسي لاره ده، خو ځینې خلک به فکر وکړي چې دا کار وخت او ډیر امکاناتو ته اړتیا لري. خو تر هغه چې د اوبو لوی بندونه جوړیږي، نو لنډه لاره دا ده چې اوسنی حکومت داسې یو قانون جوړ کړي چې د هغه له مخې کورنیو پانګوالو ته د دې زمینه برابره کړي چې که هر چا د کابل پر سندیزې حوزې او یا پاکستان ته پر نورو ورتلونکو اوبو واړه بندونه جوړ کړي او یا یې د لمریزې برېښنا په زور په دې اوبو شاوخوا څومره شاړې دولتي ځمکې آبادې کړي، نو تر لسو کلونو پورې د دې ځمکو ټول حاصلات به د آبادوونکو ملکیت ګڼل کیږي. د دولت به هیڅ ډول مالیه ترې نه اخلي. دې سره به هم شاړې ځمکې آبادې شي، هم به خلکو ته کار پیدا شي او هم به پاکستان ته د وړیا اوبو د ورتګ مخه ونیول شي. که د دې پریمانه اوبو د یوې برخې د ورتګ مخه هم ونیول شي، دا به هم یو غنیمت وي او په دویم ګام کې به د اوبو د پوره کنټرول لپاره یو پرمختګ او پیغام وي. اتم اشتغال، په افغان کډوالو کې ډیر داسې خلک شته چې هم یې کسبونه زده کړي او هم په بیلابیلو برخو کې لوړې او مسلکي زده کړې لري. هغوی باید په عاجل ډول په دولتي موسساتو کې ځای پر ځای شي. که هغوی خپله ځان ته کاروبار او اشتغال پیدا کړ، نو تر هغه وخته پورې چې دوی دلته په ټولنه کې د نورمال ژوند څښتنان کیږي، له هر ډول کاروباري ټیکس باید معاف شي. نهم، د قوانینو اسانه کول. دولت باید نه یوازې خپل مالی قوانین نرم او اسانه کړي، بلکې د شرعي قوانینو په انفاس کې هم باید له نرمښت څخه کار واخلي. داسې نه چې خلک له بارانه راشي او تر ناوې لاندې یې شپه شي، هسې نه چې نوي راستانه شوي مهاجر له یوې خوا د مالیې له مامورینو ځان پټوي او له بلې خوا د محتسبینو حساب او کتاب ورپسې وي. هر څه کې باید د تعادل لاره غوره شي. دا لوی وطن باید د افغانانو لپاره د قفس حیثیت خپل نه کړي. پر پورتنیو لارو چارو سربیره نورې لارې چارې هم شته چې عملي کول یې ناشونی نه بریښي، خو د دې لیکنې د غځېدو د مخنیوي په خاطر ورڅخه تیریږم. دا څو وړاندیزونه که عملي شي، نو دا به له پاکستانه د سوله ییز غچ اخیستنې په معنا وي. نورې خبرې به په نورو لیکنو کې کوو. قدرمنو کتونکو، تاسې د استاد اسماعیل یون د لیکنې په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.